أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. رب دے دا غواڑی چی بطور غین سمی اللہ تا پیش کی خوچی دا عذاب نورتا نجات ملوشی. اللہ تعالیٰ فرمائی چی یو خدا چی دا دنیا دا شئینا علتا موجود ندی، دوی مدا چی دے مالک کی دے نشی، دوی مدا چی کدے مالک شئینا اللہ تعالیٰ رین سم قبلینا، نمانا دارا چی he has to face the torment، دے با عذاب فیس کئی. ولو ان لكل نفس كشر بي اكشر هر نفس ظلمت ظلم کرے دے کاغد پاروی ما فی الارض یا غس چیز ما کی دی لفت دد بھی نو یقینا دے ببطور بدل ور قیدا اللہ تعالی تا واسر الندامتا ادیب واسر الندامتا ادیب ظاہر کی ندامت واسر دا اسر اصل مانا خدا را پٹول و دیتا وی من آغا افعال چی دا کلا پلا مخالف مانا ور گئی ادر وی اراؤن ور گئی وَعَسَرُ النَّدَامَتَا او دے بظاہر کی ندامتاو پشیمانی لَمَّارَ اول غَذَابَ چِکَلْ دُوِ اُوِنِ عَذَابَ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْتِ فَيْسَلَبُو كَيْشِ مِرْدَ دُوِ كِدِ انصاب تقاضو بانے وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ دُوِ سَرْ زِعَتِ بَنْشِكُولِ اللہ خبردار اِنَّ لِلَّهِ تاکی سر اللہ دا پارا دیما فی السماواتے آغا سچ اسمانوں کی دے والارض ازمک کی دے اللہ خبردار ان وعد اللہ حق تاکی سر وعد دا اللہ تعالی رشتن دا ولیکن اکثر لا یعلمون لیکن اکثر ید دے لا یعلمون دین پوئی گی وعد دا اللہ تعالی یحیی جوند کول کئی وَيُمِیتُ مُلُوکَی وَإِلَیْهِ تُرْجَعُونَ ادغی اللہ تعالیٰ تبتا سوا پس کوئے شئی یا ایوہ الناسو او خلقو قد جاعتکم تاکی سر راغلے تاستا موعظتن وعظ نصیحت موعظتن وعظ نصیحت من ربکم دجانب دربستا سنا وَشِفَاءٌ أَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ دَعَاغَ أَمْرَاضُ دَبَارَا چِبَسِنُوكِ دِي وَهُدَنْ هِدَایَتْ وَرَحْمَةٌ أَرَحْمَةٌ لِلْمُومِنِينَ دَمُومِنَانُ دَبَارَا نوز دے دا یوسو مسئلی دی آیت کی رنبنے مسئلہ دا چیا ایوہ الناس او خلقو اللہ تعالیٰ خطاب کئی او ایڈریس کئی انسانیت نمسلمانان ایڈریس کے انسانیت او نہ مسلمانان نکتف کے دادا چی دا قرآن ایڈریسیز مسلمانان ندی بلکہ انسانان دی قرآن ایڈریس کے انسانان نہ صرف مسلمانان دا نمبر ون دویں مسئلہ چی قد جاعت کو موعظت من ربکم تاس تراغل دے موعظہ دا مصدر میمی دے وعظ چی ستا وی سوئی وعظ نوس وعظ وی ستا وعظ ایڈریس کول دی دا مخاطب پا دا سے طریقہ بانے چھے خیرخواہی بے آغا پاکے مطلوب و مقصود بھی خیرخواہی دا مخاطب پاکے مقصود و مطلوب بھی یعنی مثلا زتا تا خبرکوم دا سے چھے پاگی کستا خیرخواہی مقصود دا کتا پہ عملو کی فائدہ بہتا تا ملاوشی دیتا وعظ بھائی دیتا سوئی دیتا وعظ بھائی اس کا زتا دا سے خبرکوم چھ چیزو تا کرمین کوم چیز شیع اکرا نا زکی دا کما خبر کوم کدیبان تا عملو کو او تاز دکرن ستا خیر دے پکی نو دیتا وعظ گئی اللہ تعالیٰ او فرمائل چی قرآن چی سوک ایڈریس کئی فائدہ پا دغی ایڈریس کی دا مخاطبین دا یعنی کدوی دا قرآن فالو کو بلیف کو اتباع اکرا نو فائدہ بیم دوی تا ملو شینا اس کا رٹول دنیا انسانان قرآن پسیر روان شی خدای تا خوبا کسی فائدہ نشتا
پیغمبر ته پکې څه فائدہ نشته. فائدہ د چا ده؟ چې څوک د قران پس روان شو. حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي لو جماعه الناس ولا اتقى قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا. که خلق ټول داسې نیکان شي لکه د دنیا د ټولو نیکترین شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دې سره د خدای په بادشاهۍ کې دوره د اختبر اضافه نه کیږي. او که خلق دوره فاجران شي خدای دې معافی وکړي لکه ابو جهل یا داغه نه هم غټ کافر، نو د خدای بادشاهۍ کې دومره کمې ناراضي. نو موعظه او بیا وایي چې موعظه من الله او نوې موعظه من ربکم، چې دا وعظ دی ستاسو د رب طرف نه. په رب کې تصور د تربیت پروت دی، چې د رب په لفظ کې تصور د څه پروت دی؟ د تربیت پروت دی. او تربیت په شفقت باندې داسې ټیک کیئر کول دي یو شی، تربیت په شفقت او نرمۍ داسې ټیک کیئر کول دي یو شی چې هغه شیخ خپل کمال ته ورسی، چې هغه شیخ ته ورسی خپل کمال ته ورسی. نو الله تعالی فرمایي چې دا داسې نصیحت دی چې ما پکې ستاسو داسې ټیک کیئر کړی دی چې که ته دا شی فالو کړې ته به یو کمال ته ورسی. بلا خبره وشفاء لما في الصدور، نا شفاء دا. نو دو لفظون رازی، یو تا شفاء وی بل تا علاج وی. دا علاج انگریزی کی مانا کی گی تریٹمنٹ، او دا شفاء مانا کی گی ہیلنگ. دا علاج مانا کی گی تریٹ یا تریٹمنٹ، او دا شفاء مانا کی گی ہیلنگ. کل سڑے علاج گئی شفاء ورتن حاصلی گی، صحیح؟ اس منگا ڈاکٹر لزو نو مونږ سوئ ډاکټر به شفا را کوي که علاج به راکوي؟ مونږ چېرې جانې وایي ډاکټر به شفا را کوي، لکه شفا خو څوک ورکوي؟ الله ورکوي. ډاکټر صرف ټریټمنټ کوي. خو الله تعالی وفرمایل چې دا قرآن والا نسخه دا پرسکرپشن کله ته استعمال کړي نو دا صرف ټریټمنټ نه دی، دا هیلنګ دی. شفا سرټن او یقیني ده، شفا سرټن او یقیني ده. بله نقطه لما فی الصدور، چې دا د هغه بیمارو شفا ده چې کومې بیمارۍ په سینو کې دي، یعنی میټیریل نه دي، سپیریچوئل ډیزیز دي. دا ولیکه چې دا ډیزیز څه دي؟ سپیریچوئل دي، روحاني دي. حسد یو ګندګي ده، جیلسی صحیح، کینه او بغض دا یو بله ګندګي ده، شرک او بد اعتقادي دا یو بله ګندګي ده، بد اعتقادی گندا عقیدہ. نر دے ٹول بیمارو شفا دا قرآن کریم کی. بل وہدن دا ہدایت تے، او ہدایت سے تو ہوئی چی مطلوب تا او پراپر ڈیسٹینیشن تا سڑے رسائی دیتا ہدایت ہوئی. نوچے کدا قرآن دے فالو کو نوچر تا بو رسائی ڈسٹینیشن تب ہو رسے. او بل ورحمت للمؤمنین، تو آئے چاہو دا کارونا خوبا ٹول پا کیی خو دا پروسیجر بڑیر گرانی. اللہ تعالیٰ فرمائی نا پا دے پروسیس کی ہر دا رحمت مد بنا در ساتھ شوی دے، لہذا پا ہیت سوک اگا اوور برڈن شوی نیدی قرآن سرا. قرآن کلا چاہتا اگا حکم نکی چاہتا اگا پا وست بانی پورا نہیں. یا سو خبران قل بفضل الله، او اے پیغمبر بفضل الله چې په فضل د الله و برحمته یا پر رحمت د الله فبذلک فليفرحوا، پس په دې د خلق خوشاله شي. هو خیر مما يجمعون، دا بهتر دی د هغه نه چې خلق را جمع کوي. نو اس فضل د الله تعالی څه شی دی؟ رحمت د الله تعالی څه شی دی؟ قل اوایا او پیغمبر بفضل الله چې په فضل د الله تعالی. عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی ایمان دا اللہ تعالیٰ لوی فضل دے، سوچے ایمان و برحمتہ اپ رحمت دا اللہ تعالیٰ. ابن مسعود سے وہی قرآن دا اللہ تعالیٰ لوی رحمت دے، ایمان تا اللہ تعالیٰ فضل ہوئے او قرآن تے رحمت ہوئے. او چی داد بچہ تا حاصل وی اللہ تعالیٰ وی فبذالک فلیفرحو، پدی چی سمر خوشحالی کو رشن کوا پے، پدی چی سمرا خوشحالی کولی شي نو کوه پې.
او حضرت قتاده سے داد عبداللہ ابن عباس شاگرد رضی اللہ تعالی عنہ علوی مفسر حضرت قتاده او بل شاگرد حضرت مجاہد سے اغی دوارا وی چھ ابن عباس سے بھی چھ بفضل اللہ و فضل دا اللہ تعالی نو فضل قرآن تا ہوئے ابن مسعود سے ہوئے ایمان تے ہوئے ابن عباس سے ہوئے قرآن تے ہوئے نو بیا رحمت ستا ہوئے و بیا رحمتی ہی اپا رحمت دا اللہ تعالی ان جعلنا من اہلی ہی چی مونگے اہل قرآن گرزو دیو رحمت دارے چی مونگے اہل قرآن گرزو دیو نو اللہ تعالی سوک اہل قرآن گرزو دیو دا قرآن طالبان و عالمان سوک دا قرآن عالمان او دا قرآن طالبان دا اہل قرآن دی نور خلق قرآن وینا نزدگینا صحیح ہاں البتا بفضل اللہ دا اللہ تعالی فضل دے ایمان پہ ٹوڑ را اوڑا دے نو فضل خور سرشتا خور رحمت محروم دی فضل خور سرشتا دے کہ ایمان اشتا پہ خور رحمت محروم دی زکر زکینا نو ابن عباس صاحب رضی اللہ تعالی نے فرمائی کہ تو اے او پیغمبر فضل دا اللہ تعالی کہ قرآن دے و برحمتی اپا رحمت دا اللہ ان جعلنا من اہلہ چی مونگے اہل قرآن گرزو لیو یعنی یا دا قرآن عالمان گرزو لیو یا دا قرآن طالبان گرزو لیو ازدکوئے فبذالک فلیفرحون اللہ تعالیٰ فرمائی دا قرآن عالمان طالبان چی ایمان ام پشتا قرآن خی یا قرآن ذکی فدیچ سمر خوشحالی کولیش دمر لیر خوشحالی دیو کی صحیح شو فبذالک پس پدے بانے فلیفرحو خلق دے خوشحالشی نو دا فرح دو معنی رازی یو معنی خوشحالی کول دو معنی پرائیڈ کول فخر کول سشے فخر کول وزالتے و مسئلہ و لکنے سار احمدہ چھے فخر کول شریعت اسلامی کے پنسب باندے پمال باندے پمنسب باندے یہ ہر آغشے چھے خلق و نظر کی لوحق کاری ہر آغشے نو فخر کول پانگی باندے شرعن ناروا دی شرعن سری ناروا دی ولی اس نصب بانے تفخر کے دیکھ اس طرح سے کمال لے دیکھو اللہ تعالیٰ تو پہ خاص نصب کی پیدا کرے سڑی یوسف زی پیدا کرے ہاں درانے پیدا کرے ہاں آفریدے پیدا کرے ہاں محمد زی پیدا کرے ہاں پنجابے پیدا کرے ہاں فلان نصب کی پیدا کرے عربی پیدا کرے آجائے پیدا سب کی سے کمال لے کتابہ کیوں سے محنت کرے گے ندی کی خود سڑی سے محنت نہیں تھا کشتہ پکی پر پیدا کی دو کی او خاص خاندار کے زمان سے کمال لے صحیح نو زباغی مارے سے تکبر کو زمان خانہ دا صحیح شو زمان گا شیخ رحمت اللہ فرمائے اگر وہ ڈرامہ کولا تاسو مجھا کوئی منگا منگا کوئی صحیح او دا کم غویے چیوی دے سرکش نغت من پا دے پودا کی پڑے چو پیزوان پیزوان وارے چو صحیح شیخ سے بے بازے خلق ویدا سے پا بریتانو بانے لاغ بھائی چیزا مونگا نی کانو با موزا کان پیزوان بھی کول چیزا مونگا مونگا نی کانو با سکول موزا کان بے پیزوان بھی کول لیر بادرانو سکر کول موزا کان پیزوان بھی کول صحیح یعنی مانا دارا چی خلق پر نشے بانے تکبر کئی صحیح دغرنگی یو سڑے اغسر مال راگے علیکہ پا مال پیدا کو لے کستا سا کمال لے ذکری پا کمال نشتا چستا پا مقابلہ کی زیاد محنت کی افلانے سڑے خواہت اللہ ترو سا مال ندے ملاو شوئے غریب رزق دمخ کی دے اغور پسی منڈوئی زیرک امستان زیاد تے تعلیم امستان زیاد تے محنت امستان زیاد گئی خدا اللہ پہ صلی اللہ علیہ وسلم دغسر ہے کتا دا اللہ پہ صلی اللہ علیہ وسلم چی غلو ورکی دا غمال لہذا پتہ اولا جدا چی پدی مال کے مستاد کمال دخل نستا یعنی کتوائی چیز انجینئرم دا مال پہ انجینئرم پیدا کردے تا با صرف پکی بیچلر ڈگری وی بلن پا دغا فیلڈ کے پی ایش ڈی لری پا دغا فیلڈ کے اگر ایک جاب نہیں ملاوی جی نو اس پتہ اولا جدا چی دا فیصلی دا اللہ لاز کی دی دا تا دا چی کم فیم ملاو شو شہرت ملاو شو یا دا آگے پس منظر کے دولت پیدا کر دا رچا فیصلہ وا دا دا اللہ فیصلہ نتصب ریتانو بان اللہ سے صحیح شو سورہ نجم آیت نمبر 2 دا آیت دنی مینا واخدہ
هو عالم بكم پیدا موقع آیت سرکی الذين يجتنبون كبائر الاسم پیدا موقع بولی فرید خان دا پیدا کرنا آنو دنی میں واقع هو عالم بكم پیدا موقع دا خود ہے دا اللہ تعالی علم دے پتا سو بانے خپے جنی تاسو ولے مخپے جنی او دا کلن مخپے جنی یو سڑے سڑے پی جنی دا پرون راسے دا پرون نا بل راسے دا یو کار راسے او دا کار نوڑان دے دا دا پتہ نیزی دا سو خو اللہ تعالیٰ فرمائی دا انسان تو وی تازہ خی پی جنم ادھا کلن دے پی جنم اذ انشاکم من الارض دا غوخنا چا اللہ تعالیٰ تاسو پیدا کرے دزمکینا یعنی چا کلم آدم علیہ السلام پیدا کو اللہ تعالیٰ وی زدی اوریجن پی جنم سر پی جنم اوریجن اصلیت پی جنم لیکن منگا ہم کرا کرا چاہتا غوصہ شو منگا تسڑی ہم تسڑ سوڑی پتور ہوئے زستا اصل پی جنم ویدہ سے کہنا اللہ تعالیٰ ہم بعینی دقا ہوئے چھ زستا اصل پی جنم ہوا عالم بکن دا اللہ تعالیٰ خالن دتا سبان لے از انشاکن دا غوخنا چھ اللہ تعالیٰ پیدا کرے من الارض دزمکنا و از انتم نداخو اوریجن شو دا اوریجن شو مینز دا جنس انسان اللہ تعالیٰ خفی جنی اللہ وہ جیسے انسان جنس انسان خپی جنم سے اوریجن رہتا بنم دے صحیح اس اللہ تعالیٰ وہ فرد انسان ہم خپی جنم یو خود جنس انسان دے مجموعی یو فرد انسان دے ہر فرد فرد وَإِذْ أَنْتُمْ أَوْ آغَ وَقْنَا أَنْتُمْ چِوَيْتَا سُو أَجِنَّةٌ اجنہ دا دے جنین جمع دا او جنین وہ فیٹستا جنین سے دا وہ فیٹستا چھتا دا سے نرم وقت شکل کی دا مور پخیٹا کی پروتی لا ترو سادر کم نورا غلی دس یو دغوی ٹکڑا وا ویس ان تو مد آ وقنا کہ تا سو فی تس وے ٹکڑا دغوخے وے فی بطون امہات کو بخیر د مین دو خپلو کی نو صلی اللہ تعالی مونږه ریفر کئ چې ته بنیاد تخپل تو ګوره چې آدم می پیدا کړي سن دے دی یو داس خټینا چې سلویخ کال اغه باندې باران ورېد سلویخ کال اغه باندې باران ورېد او ابن عباس سے وای چې سلویخ کال دغه باران په ورېد د خټه څخه کمزای کرا غونډه شو وا او الله تعالی اني ملزم مسلط کړي په دې کې بغیر زدل په دې خټه کې به ګرځیدل چې خمیر کې جوړ کی تاسو خمیره وای خمیره وای یست چې یست او خمیر کې جوړ کی او چې کم شي خمیر شي وخت زیات شي بوی ته پیدا شي بوی کوي کنه کوي بد بوی کوي دیو جی الله تعالی بندہ وای من صلصال من حمیم مسنون چې ما انسان پیدا کړی دا هغه خټه چې تکه تور شي او بد بوی ته وته بدبو بدبو تور خټه وا ښاشه وکړ یعنی خمیر کی خو اله شي چې ښاشي صحیح دا اچار اول تور شي ها زکه او چې ښاشه وی کنه دوی ګره ډیسټنس خبر ده کړه ما الله تعالی فرمای اوریجن تو ګوره دور بدبو خټه چې خمیر به جوړ بدبو ته راوته اغه نه پیدا کړي یوا بیا ته فرد تا وګوره چې فرد د مور په خېټه کې پیدا رسنه شه د زایګوټ نه میکس د کروموسوم میکس د کروموسوم نمبر اول نمبر دویم بیا فیټس شو هغه فیټس دی ولا کېده څنګه هغه وینا چې د دې مور د رحم نه هر میاش کې راوځي هغه پکې نه مونږ کول شي نه روزنه ول شي نه مونږ کول شي نه روزنه ول شي نه قران ته کول شي نه مسجد ته نه راتل شي نه قران ته راول کول شي په یاد ځکه چې په لیدل صحیح ہے تمہارا گندا وینا اللہ تعالیٰ وہ آگ وینا ستار دی بدن خوراک دا پڑے پر کھیلو دا بابا نامے سے کون دادی نامے سر کمپائی کی وی دے بعد اثر پا رہی دا دا بلڈ دا پا رہا نور سر غذا نہیں بس دا کم بلڈ چ دے سخا دا سخا بلڈ دا پخیٹے کی ورنہ نہ ہوسی دا سخا بلڈ بے سارے گروتھ کی نو صلی اللہ تعالی فرمائی چوائز انتم دا وقنا انتم چوائتا سو اجنتم فی بطون امہاتکم ادعا وقنا چوائتا سو فیٹس فی بطون امہاتکم پخیٹ دا مین دخ پلو کی نو صلی اللہ تعالیٰ وی اوریجن دیم زپی جنم چی بنیاد دا سخا شوی خطنا دے خدای وی افراد ہم زپی جنم چی ڈیولپمنٹ پسخاوی نبانے کی دا ڈیولپمنٹ او گروتی پسخاوی نبانے کی دا نو اللہ فرمائی چی فلا تزکو انفسکم دا دیر پاک بازائی دعوی بنے کئے ڈونٹ میک تال کلیمز ڈونٹ میک تال کلیمز لوی لوی دعوی مکوا
فلا تزکو انفسکم پس دیر لو کلیمز مکوئے دا پاک بازے و عالمو دا اللہ تعالی خپوئی گی بمن اتقا پا چابان لے چیری گی اللہ تعالی نا خدای وہی خسڑے دا پخ پل پی جرم لہذا تا ضرورت نشتا چی ترٹال کلیمو کی چی ہم چو ما دی گرے نیس چی زما پشان بل سو کلیشتا اس ما باغا نزدی راش اجوانی سر خواتا کینا سر رسٹرکشنز نشتا نو واپس پل سبق تھا کیا ایوہ الناس و اے خلقو نڈم بنائے نکتہ چی دا قرآن ایڈریسیز انسانیت تے ان جنرل دا قرآن ایڈریسیز و مخاطب سوک تھی انسان اے دے ہو نمبر ون نمبر دو قد جات کن تا سراغل دے موعظتن وحز نو وحز آغا شے دے چی دا مخاطبین و خیر پکی مقصود نی دا چا خیر پکی مقصود نی دا ویون کی خیر مقصود نی دا ویون کی مقصد سی سیدھے مخاطب تخیر رسید وعظ دی نو اللہ تعالیٰ فرمائی دی قرآن کے زمان مقصد تا خیر دی قد جاتکم موعظت من ربکم بریما نکتہ چی دا ستاسو در رب طرف نراغلے دی اللہ تعالیٰ داونوی چی موعظت من اللہ بلکہ سیوی موعظت من ربکم ذکر رب کی دا تربیت تصور دی چی گورا دا قرآن فی الحقیقت تا تربیت تاو فائنل ڈیسٹینیشن تاو رسائی موعظت من ربکم دا وعظ در جانب در رب ستاسونا وشفاء ادا شفاء دا نیو فرمائے چی دا علاج دے لیکن بعض اوقات سڑے علاج کئی اب بیماری ٹکی گی نا علاج کئی اب بیماری ٹکی اللہ تعالیٰ وی دا قرآن علاج دے دا شفاء دا یعنی چی دا اخری دا گولائی بیماری بخوا بخوا ختمی گی وشفاء دا شفاء دا لما فی صدو دا بیمارو دا پارا چی سینو کی دی دزر بیمار ہے دزر بیمار ہے سپریچوال ڈیزیزز سپریچوال ڈیزیزز وہ دن ہدایت دے نو ہدایت بیا مقصد سدے ہاں الاصال الى المطلوب فائنل ڈیسٹینیشن تے سڑے رسول نو اللہ تعالی فرمائی دادا سے گائیڈنس تے کیسے دار دن رہی بدل اللہ سے نال تمکے ڈاؤن ٹاؤن دے نہ بس دو گوتی نہ دینی سے لکھا دا معصوم ڈاؤن ٹاؤن تے رسائی دو گوتی نہ ہو کتا گوتا ونی ولا کتا ہے سوکر کتا تے لاس پراس نکر نو دا قرآن دے اللہ سے نیسے اچھر تے رسائی نیغ دے خدا خطا رسائی دی وجہ ورطا ہوتا نہ ہوئی وہدن ہدایت دے و رحمت اس دیکھو گورا کہ کمزے ڈیسٹینیشن دیر فار اوے وی دیر لری وی یوا شخصیت دیر عظیم تر وی اپروچ ورتا ہم دیر مشکل وی اپروچ ورتا سمرے چھ مقاصد عالی وی نو دمرا ورتا رسی دنم دیر گران وی نو اس پتہ ہولا گیر زین کی راکل چھ ہاں مقصد خود دیر عالی دے خدای تر رسی دل خدا لار وڈی را مشکل ہے لہذا دا قرآن تعلیم ادب دا مشقتن اڈکی نو اللہ تعالیٰ ہو فرمائے و رحمت للمؤمنین ہر دا پدی کے رحمت مد نظر دے و رحمت الادا رحمت دل المؤمنین مومنان پارا قل تو وائے او پیغمبرا بفضل اللہ چی پو فضل دا اللہ نو ابن مسعود سے بوئی چی فضل دا اللہ تعالیٰ ایمان دے فضل دا اللہ ایمان دے و برحمته اپ رحمت دا اللہ نو دغ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی رحمت دا اللہ تعالی قرآن دے فبذالک فلیفرحوا پدی فضل و رحمت یعنی ایمان و قرآن بان دے خلق خوشحال شی و فخر دیو کی دو فرح دو معنی خوشحال دی او نمبر دیم فخر دیو کی او قتادہ سے و مجاہد سے داد ابن عباس سے شاگردان دی دلوی مفسرین دی ناغی فرمائی چی ابن عباس سے منگتا ہوئے چی بے فضل اللہ پا فضل دا اللہ تعالی چی قرآن دے ابن مسعود سے کوئی فضل دا اللہ تعالی سے دے ایمان دے ابن عباس سے ہوئے قرآن دے بے فضل اللہ پا فضل دا اللہ تعالی چی قرآن دے و بے رحمت ہی اپا رحمت دا اللہ تعالی انجغ لنا من آلہی چی منگا مولیان طالبان اہل قرآن گردو لیو دا اللہ تعالیٰ اس ہر چی فضل دا اللہ دے اگر کو انکلوڈ دے ہر مسلمان تا زکر اگر ایمان نوڑے دے قرآن بانے اور چی رحمت دا اللہ تعالیٰ دے دا انکلوڈ دے صرف مولا و طالب تا دا انکلوڈ دے چاہتا مولا و طالب تا نو چی چانے قرآن دکر دے انیز دکی اگر رحمت تا محروم دی فضل خور ترشتا خور رحمت نا محروم دی ادی وجہ دا اگر جوان امبیلنس دے اگر جوان زکر فضل و رحمت دا تا دوارا بیلنس آتی نو کدا دوارا بے خپل کو نو جوان بلی بیلنس ہوئی چی صرف فضل در طرح بے رحمت نشتا نو بلدہ سڑے کو گو گروانی سکے اس طرف کیا جون دے بلتا رب تدشے ویٹ نشتا صحیح شو فَبِذَالِكَ فَلْيَفْرَحُوا پس پدیر داخل خوشالشی او پدیر فخر کی نماتا استوئے دیکھو گورا پنصب بانے فخر تا معقول نہ دے زکا پنصب کے زپشتونے صحیح نظمہ پا پشتون ولائی کے زمان سا کمال دے
کلمہ سے کمال شده ده خدا اللہ تعالی ده پشتون کور که پیدا کرن صحیح شوا زو سیدم نو زما پا سید که دو که آغا سید که دو که زما سے کمال شده خو اللہ تعالی ده پیدا کرن صحیح شوا زو سردار سیدم صحیح نو زما پا سردار که دو که سو زما کمال شده حس کمال نشده لہذا شریعت اسلامی پا دی بد منی که یو سرائی پا نسب بانے فخر ہوگی یو نمبر دین زم مالدار زما بیغر دی ہل کی بنگلہ دا کیسل میں دے آغا دا فلانی دے بلا بنگلہ دا بی ایم ڈبلیو را سر دے نمبر پراپرٹی دا نو دیکھ استاس کمال لے دیکھ استاس کمال لے تو پا دستخط کولو صحیح نہ پوئے گی خدا دمرا مال دا اللہ فیصلہ تارا پارا شوئے دا بل سڑے دا دنیا دی رکھتا ہے غریب تا خوراک ملے گی صحیح شو نو پتاو لگے دا چی لیکن کمال لدخل نشتا لیکن کمال لدخل یہ طرف پہ سڑے پہ انجینئرنگ کی بیچلر وے لکھون ڈالر ور سر بھی بل سڑے پہ کہ ڈی کے دا جام نہ ملے گی صحیح نو کو استو وا چھ دا لکھون ڈالر زما دا بیچلر ڈگری کمال دے نو پکا دے تا سر لکھون دی نا پی جی والا سر خودی بے عربو نوی زکر چاہا پتا فیل کی پیجی کرے رہا پتا ہو لگے دا چھنا دا مسئلہ بلا دا فیصلی بل جائے کی سکی نو پاغی بانے افتخار کولا و بریتان تاو دا بیاد خدای پا نظر کی مضموم شید اللہ پا نظر کی مضموم شید جی منصب سوشید منصب اہودا منصر سیب دے سوشید منصر سیب دے نو اس تا منصر سیب دے لیکن اس تا سا کمال سا اس کمال دے نشتا خود رئیس جمہور یا دا صدر اعظم دا اغم منظور نظر وے لہذا منصری در ادر کے پورٹفولیو آخلا سوی پورٹ فولیو واخلا چه زمان پا امریکا که ریسٹورانٹ ہوتا پیسا خر سولان رازا ترا سر وزیر شا چه زمان سو زر ایسی جمہور زمان ریسٹورانٹ ہو او تا سو خور ستار پیسی دکانو نو بس رازا تا پکیم یو وزارت واخلا نو از دیکی سکمال خونی تیو پا پیسا خر سولو بانده خو کب دغا کی گن بیا زمان مرگر زی بیگار آبرش بطر ایو آده بس پکار شاہو میرسٹری گن بس نم زبی گانا بلش پا نکالا سلام کنور کرا آنا تاس تفتر صحیح نوز کب پیسا قرصول دا گو ایک کمال وی کہ وزارت پی ملاوی کنی بیا پکار چی غم وزیر وی پتا ہو لگی دا چی پا دیکیم ستا کمال لس دخل نشتا نو اس نمان سب کستا کمال لدخل ستا نمال کستا کمال لدخل ستا نپن سب کستا کمال لدخل ستا صحیح کتا پراوڑی پا دی مالی چی زمان شکل دیر خیست رہے نو پشکل کستا سب کنٹریبیوشن دی تازان پا خبرا جو کرے دی مورکی تکی دن کاللہ جو کرے نو اس پتہ ہو لگے دیو جب اللہ تعالیٰ ہوئی چھو اعلم بکم منگا سورہ نجم تلالو ازن تم اجنتن فی بطون امہاتکم خدای ویزا دی اوریجن پی جنم چھو سخاب بدبوی خاتنہ مستا گرانڈ فادر پیدا کر آدم علیہ السلام دور سخاب ہٹا چھو ملون ملون آئے سخاب ہوئی ہوتا او اللہ تعالیٰ فرمائی ہر فرد انسان اللہ ویزا دیم خب پی جنم چھو دید مور پر خیٹا کی ہوا از انتم اجنتن فی بطون امہاتکم چھے تکل دا مور پا خیٹا کی بطوری فیٹس پروت وی نستا خو ما فیڈنگ پا آگا گندوی نبانے کو چھے اگا کل زنانا تر آروانا شن نموس کو لشن او دس کو لشن مزید تتلے شن تلاوت کو لشن قرآن تج کو لشن صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی you should think about your origin and you should think about when you were in shape of fetus in the womb of your mother چھے دا مور خیر اللہ تعالیٰ فرمائی فلا تزکو انفسکم منگا پختو کہ او ما تبا تیس مار خان نجوڑے گی ما تبا تیس مار خان نجوڑے ما تبا بریتانو بانے لاس نوے زدی پیجنم زدی پیجنم تسوکی فبذالک فلیفرحو پدے بانے دے خلق فخرو کی خوشحال دیشی پسبانے
سمل او خلقو الا کننا علیکم شهودا منگر منگا یو پتا سبان لے گواہان. اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو چپ کم کیفیت او کم فام کی ہم تیئے یا ہر مخاطب چپ کم فام او کم کیفیت کی وی یا قرآن ولی یا کم عمل کی اللہ تعالیٰ ازا ٹول واچ کوم او ویٹنس کوم دا ٹول واچ کوم الا کننا علیکم شهودا مگر منگیو تاسو بان گواہان استفیدون پہ چکل تاسو داخلی گئی پدا عمل کی وما یغضب عن ربکا انش غائبے دے و پٹے دے درفتانا من مسقار ذرت انداز رہے و ذر پزما کے ولا فی السمائن پاسمان کے ولا اصغر من ذالکا انور کوٹ دے ولا اکبر اندوید ذرین الا فی کتاب مبین مگر دا پعلم دا اللہ واضح کتاب کی دی یعنی دا ارسل اللہ تعالیٰ پا علم کی دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ is going to put it on record. اللہ تعالیٰ دا طول مائنوٹ سیزنا ہم پر رکر مانے چھے دا طول مائنوٹ سیزنا خیر دے و کشر دے اللہ تعالیٰ سب طویئے دے وجہ اللہ تعالیٰ فرمائی چھے قیامت پر سورہ الکہف سورہ let me find out. Let me ask my computer where the ayah is. Zaba lagi pal computer na tapos ko. Zama da computer zama der khamo agin de. Bismillahirrahmanirrahim. آیت نمبر 12 نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا آیت نمبر نسل ویخ پیدا مکہ وَوُضِعَ الْكِتَابُ أَكِتَابَ كَيْخَوْ دَيْشِ قیامت کو رض باندھے وَوُضِعَ الْكِتَابُ كِتَابَ كَيْخَوْ دَيْشِ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ پَسْوِنِبَتْ مُجْرِمَانَ وَكْرِمِنَ مُشْفِقِينَ يَرِدُنْ كِي مِن مَادَ آغَنَا فِي اچھدے کتاب کے رکت باندھے لکلے لے وَيَقُولُونَ عَدْوِبَ وَيَّا وَيْلَتَنَا هَي افسوس یا وَيْلَتَنَا هَي افسوس مال حاضر کتاب عجیب کتاب دے وٹ اے بک مال حاضر کتاب نہیں وٹ اے کمپیوٹر مال حاضر کتاب وٹ اے ویب پیج وٹ اے پرسنل بل گیٹ بورتا میرا نے مال حاضر کتاب چسشویل دی کتاب لا لا یغادرو چی نپریگ دی صغیرتن مائنوٹ عمل ولا کبیرتن لغت عمل الا احصاها دے احصا مانا کاؤنٹنگ ان آرڈر counting in order یعنی means تا پہ یو منٹ کم پہ نبجے مانے کم دے خیر یا رشار عمل کر دے نوال تا بیلیکلی 8:59 صحیح پہ نم منٹ کم بانے دے کم عمل کر دے نوال تا بیلیکلی 8:59 1/2 صحیح بلکل آرڈر کے بلکلی دیتا وہ احصا چھے نہ صرف دا چھے counting شوئے دے بلکہ سنگا in order serial number مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرت چھوڑ کمپیوٹرائز سسٹم دے
الا اخفاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ادوی بومیا غامل چ دکڑے دے حاضرا حاضر ولا یظلم ربک حدا ظلم نک استا پروردگار چا سرا استا پروردگار چا سرا جاتے نہ کئی چا پس یو بدی دزان اولی کی اسی فبریکے کے سر پس ور واچے نو واپس پل سبق قل ارايتم فهم دوش بيتو وما تكون وما تك وما تكون في شان او نيت پس يو فام او كيفيت کے وما تتلو من ان الولد جانب دا اللہ نہ حس قران ولا تعملون اتا سو عمل کوئی مل عمل اس يو عمل الا كنا عليكم مگر يوم تا سبان لے شهودا گواہ استفيدون في چکل تا سو شورو کوئی پد عمل کے وما يعظم عن ربك انشی پٹے دیر پر دگارستان من مسقال ذرت انداز دیو اور کوٹ ذرے فی الارض پزما کی ذرہ غشیت ہوئی کہ دا انڈیویزیبل بھی ذرہ غشیت ہوئی کہ انڈیویزیبل بھی ولا فی السماء نپاسمان کے ولا اصغر من ذالک انور کوٹ دینا ولا اکبر انلوئے الا فی کتاب مبین مگر دا بوی پی او واضح او پلین کتاب کے الا خبردار ان اولیاء اللہ چی تاکی سر اولیاء دا اللہ نو اولیاء پلورل دولی دے پلورل دے سر دولی اولی دولی کنی سارا مدا دا لفظ مشترک تے کامن ورڈ ولی پمانا دا گارڈین پمانا دا گارڈین سرپرست سے دوئی ولی پمانا دا پروٹیکٹر ساتن ساتن کے محافظ او ولی پمانا دا فرینڈ او دوست او ولی پمانا دا فرسٹ کزن پمانا دا فرسٹ کزن دا کاز ہوئے یا دا عمز ہوئے فرسٹ کزن ندل دا پمانا دا فرینڈ لے کہ الا ان اولیاء اللہ خبردار تاکی سر دوستان دا اللہ لا خوف علیم نبیر دوی باندے ولا هم یحزنون انبدوی وریس گئی ولا هم یحزنون نبدوی وریس گئی نمون بانی یرم دیر دا وریزم دیر جاتی وری یر را بانیم دیر دا چوتم دیر وو انو وجہ means we are not satisfied with our life we are not contented in our life منگا قناعت نلرو سن لرو قناعت نلرو صحیح منگا یعنی اطمینان نلرو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون خبردار تاکی سر دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نبیر دیبانے ولا هم یحزنون ان بدو فکر ملکی گی اس دا اولیاء دا اللہ دی سوک الذین آمنوا دا آکسان دے آمنوا چھ ایمان راوڑے دے پخاقی دلری وکانو یتقون اس دا یتقون فعل مزارے دا یتقون سے جیدہ گرامیٹیکلی فعل مزارے دا کانوی و تولان بے اولگو نہ دا فعل مزارے آٹومیٹیکلی ماضی استمراری شی دا سو شی شی ماضی استمراری انگریزی کے چی ورطو پاسٹ کانٹینیوز ٹینس سوئی ورطا پاسٹ کانٹینیوز ٹینس پاسٹ کانٹینیوز ٹینس پا انگریزی کے دا غید پارا مونگا ہیز بین یا ہیڈ بین استعمالو نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائے چی اولیاء سوکتی الذين امنوا دا کسان لی چې د پخې عقیدې او د ایمان مالکان لی وکانو یتقون اینڈ دے ار کانسٹنٹ ان تقوا دے ہیڈ بین پریکٹسنگ تقوا کانسٹنٹلی کنٹینیوسلی یعنی دوی هر یو عمل د سدی شی خواجه نظام الدین اولیاء رحمت الله علیه سو خواجه نظام الدین صاحب اولیاء رحمت الله علیه هغه ته چاوې دهلی کې ویجیو بزرگ راغله د عربو دنیا نه یو بزرگ راغلے دے دا عربو دنیا نا دلتا مسجد کے دے دیر ڈیسائپل زم بور سرمی خواجہ سے بھی چھے بزرگ دے دے چھے اللہ دے پارا ملاقات تاول الارش صرف ملاقات تاول الارش اس دے چھے ورغے نا اگا بزرگ صاحب اگا ناس تاپو مسجد کے اگا قبلی طرف تے دا سے شپی اوڑے کرے قبلی طرف تے شپی اوڑے کرے صحیح خواجہ سے رحمت اللہ علیہ
آلتا نا واپس مرگر تے ویلے جی واپس مرگر دیسے ویلے جی واپس اگر ایوی جی بزرگ دا رہے اگر اگر دا دکان دا آدھے دا بزرگ میرے دا دوسرے دا دکان فکر بیت اللہ عذاب نشتا فکر بیت اللہ نوی چی آداب پکی نشتے سنتوں میں احتمام نکی چی آداب پکی نشتے دیر سنتوں میں احتمام نکی اچھر سنتوں احتمام نکی دیر واجباتوں خیال نساتی صحیح وہ دے آغا دا عمل کئی چی کم دے خلق ورطا گوری چی خلق نہیں نو دیا زاہدہ کی جلوہ بر محراب و ممبر میں کنند دے حاصل دیر سوئے لے سوئے لے چی زاہدہ کی جلوہ بر محراب و ممبر میں کنند بس بانی شما منصور بس بانی شما حافظ شیرازی گفتا کہ زاہدہ کی جلوہ بر محراب و ممبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند اوہ دا زاہدان دا پریزگار خلق جیسا کہ دا پر محراب و ممبر چکم جلوہ کئی ادا سے بتا تخکاری دے اس دا خدای رفانہ را گئے اس را کوسی را عرشنا کم زہن ہے اس را غدا عرشنا فاغویش دے کل خلوت کی نو دے چکم عمل کئی نو خدای رمافی ہوگی زاہدہ او تقوی دیتا ہوئی چی تکم کار دا خلق اولان دے نکے زکا شرم پہ لرے نو چی کارا تنہائی نو امی نکے دا اللہ دے یرے نو پتہ لگے تم اتقی اسے نکے زکا دا طول خلق در تبوری ہوکا خلق نہیں یہ خطو باسا نو بیا دا خدا یرانا دا دا تقوی ندا زاہدہ کے جلوہ بر محراب و منبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند نوگا پختو کی ہم وائیو چی توبہ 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 دبدو سو وائیو توبہ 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 دبدو خوچی چر تا سوکنی بے حال تا کی حملہ پا بدو چی خلق دنوی نی بس بیا ٹھیک کوا بے عرشی جائز نوز پتہ لگے دا چی تقوان دا تا دکانداری دا تا تقوان دا راس دا تا دکانداری دا مولان روم رحمہ اللہ پخبلا دوی ولی دے مولان روم پخبلا لوی ولی دے صحیح او اولیاء او دے تعریف کئی سکئی وچ کار پاکار آپ کے آسس خود مگیر اولیاء او تعریف کئی چیسا ہوئے چ کار پاکار آپ کے آس از خود مگیر دا پاک سڑی دا عالم سڑی دا آغا عمل تا پخپل پیمانا نگو گئے خپل میئرمنٹ او خپل میٹر بورتا نہ لگے صحیح عمل کی بیتا سر سمیلر ٹی وی خواہی چی پکم انداز بانے کئی ستاو دا آغا انداز کی وڈی لوی فرق کی چھے کار پاکارا قیاس از خود مگیر گرچ باشد در نوشتن شیر و شیر اس شیر او شیر دوارا یو شیر نکلشن پنوشتن کی خوصو ہے وی شیر آباشد کے مردم او خورد کہ شیر آباشد کے مردم او خورد پہ شدی دا آغد اسی خلی کی خوری چی شیر آباشد کے مردم او خورد ولی شیر آباشد کے مردم را درد فاغوی شیر او لائن اخو آغا لیچی خلق خوری حالانکہ اس دوارا لیکلے صرف یو دا سبخی و دا کسری دا زبر و دا زیر فرق تنگی نور خودن شین یا را نو چی لاندے والا زیر ورکی نو شیر بشی اچھر پاس اپنی زبر ورکی نو شیر بشی شیر چیوی تب خوری او شیر چیوی تب خوری مساجی با خبر اکلی دا چیزا فرق با دیر معمولی دا زبر و زیر بھئی خو آغا سڑے پاک دے دا غمت دی نظر و بل شیوی لہذا آغا بان اعتراض مکوا آغا بان اعتراض وے گفتے او گفتے اللہ بود سیوی چے گفتے او گفتے اللہ بود گرچی اس حلقو میں عبداللہ بود کہتا مولانوں دے لے سڑے بھا دتا الہمی خبر رات لیا چھے گفتے او گفتے اللہ بود گرچے از حلقو میں عبداللہ بود خبر خبر ہوتی دا بندہ دا خدا دا مرائنا خدا دا سے بندہ رہے چھے خدا سر انٹچ دے رب اشعص اغبر لو اقسم باللہ لأبر رب اشعص اغبر لو اقسم باللہ لأبر پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے دیر کرتی یو سڑے بطا اگورے چھے دا سفر گرد و غبار پوشتان و بانے پروت صحیح اشعص اغبر بدن پا گرد غبار بانے آلو درے صحیح خدا سر دمر کلوز کنیکشن دے لو اقسم باللہ لابر تقوی پا اعتبار بانے دمر لوی سڑے دے کہ پا خدا قسم خوڑو چی دا کار بانے نو یقینن کی گی اللہ تعالیٰ وی در پارا بے کم زکر دا قسم کرے دے در پارا بے کم
دا قسم کرے دے حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اویس قرنی زمانہ دا پیغمبر کی موجود صلی اللہ علیہ وسلم وہ پیغمبر علیہ السلام سے ملاقات نہ دے سوے دغه اویس قرنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر سمر لے سڑے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور تین فی الیمن رجلا یقال له اویس فی الیمن کی یو سڑے دے او تا اویس ویلشی صورت ویلشی اویس ورته ویلشی ویلو اقسم بالله لابر خدای سره دومره کلوز کنیکشن دے که په خدای قسم وک لا ابر خدای به هغه بار ثابتې په قسم کې داغه قسم د پاره باغه کار کوي او حضرت عمر ته وی که ملاقات دی ورته وشو نو تینه دعا وغواړه که ملاقات دی ورته وشو نو ځان د پاره ته دعا وغواړه به مستجاب الدعوات ته خدای دعا قبلې حضرت عمر وی چې شناخت څنګه ده ممکن ده چې څوک دا خبره واوري هر یو سړی به دعا لري نو وی چې قرنی چې خلک به پوګه سوچي صحیح او خلک را الله سره مشکل شروع کړي صحیح وی جی پیغمبر علیه السلام ورته وی دې سټ باندې داسه دومره دی یو درهم برابر برس دی یو درهم برابر دانی سرمن چی سپینه شي یو درهم برابر برس دی په دې سبان دی اور سبحان الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى صحبه اجمعين اللهم ربنا احنا بالقران جملة وذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا مما جهلنا وسورة تلاوت وانا الليل وانا النهار فالله خير الحافظ وارحم الراحمين مابوب اذان دير فرام دير فرام نو نو دير يو ار